أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا نوي کال یا دا نوي میاشت په شروع کې دا دعا ویل پکار دي. اکثر زموږ په سوشل میډیا باندې چې کوم رقص او کوم پروګرامات کیږي د نوي کال په شروع کې یو بل ته کومې مبارکۍ خلک ورکوي او دا په کومه طریقه باندې فحاشیانې پکې کیږي او ډمتوب ورسره کیږي ګړاګانې صحیح صحیح. بہرحال د دې په ځای باندې اسلام موږ ته دا طریقه ښودلې ده چې تاسو دعا وایئ او دعا دا ده: بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم ادخله علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان. اللهم ادخله علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. ترجمه دادا: اللهم ادخله علينا، اي خدایا اي ربا داخل کی دا کال یا دا میاش پمون باندی بالامن دا امن سرا والایمان و دا ایمان سرا والسلامتی او دا سلامتی سرا والاسلام و دا اسلام سرا ورضوان من الرحمن او دا رضامندی سرا دخل رب ده طرفنا ده رحمان ذات ده طرفنا و جوار من الشیطان او ده شیطان ده بچاونا. اللهم ادخله علينا بالامن والايمان والسلامه والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان.